چې هر بې سړیتوب کې سړیتوب ښکاري، او دا خو حقیقت نه، راته خوب ښکاري. له دې نه به نور هم لیونی کېږم، او ماته خو دا حد د لیونتوب ښکاري. له دې نه به نور هم لیونی کېږم، ماته خو دا حد د لیونتوب ښکاري. او زړه کې چې ناڅاپه غوندې څړیکه شي، یاره دا خو درد د مینتوب ښکاري. مونږ کوو مینه یو د کار خلک، مونږ یو د کار او د روزګار خلک. مړه خو یو ټکې وفا نه لري، مړه که دې ولیدو د ښار خلک. مونږ ته هغه خلک ګوته ونیسي څوک چې په خپله ګناهګار خلک. مونږ ورله مینه محبت ورکړو، مونږ لا راکوي په زړه گزار خلک. دومره زندگی می دلته تیره کړه، نمی کو پیدا د اعتبار خلک. ځان باندې همدرد شکر وباسم، ځان نه چې هم وګورم بیلار خلک.